درې ګنټه پس په یحیا ماشوم را بهر شي دغه کوهینه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو، د یحیا تازه ترین اپډیټ ته شریکوم. ویډیو مکمل وګورئ. درې ګنټه پس په یحیا ماشوم دغه کوهینه را بهر شي، ان شاء الله ستاسو په دواګانو سره دغه کوهی کې چې کم کار شروع د شپه او ورځ وته دغه خلکو یو کړی ده. دغه کوهی چې کم دی نو د خیره سره وس پړلی شو، کار چې کم دی نو دا قابو شو، معمولی شان پاتې دی. انشاءالله دوه درې ګنټو کې به چې کم دی نو دغه ماشوم را بهر شي. قدرمندو، په دغه درې څلور فوټه خبر کې به چې کم دی نو دفن کی. او بله دا ده چې په دغه کوهی کې چې دا کمو کسانو کار وکړه، د دوی عظمت ته، د دوی جذبې ته زما سلام دی چې دوی ورځ او شپه چې کم دی نو دا یو کړې ده، او کم کار یې پکې وکړه، کم قرباني پکې ورکړه، نو دا چې کم دی نو ټول جهان ته معلومه ده. ځکه چې دغه کار کم شروع زنیزی که با زی پوس و زنیزی که با چه کم دای زکای دیر سخ شو، گتکای با پکی راتا دکمرو دکانو چه کم دای نو خطره همور پکی و دقا بوکی خیجاول و پتورش پکی او بیا پا کوهی که دننه، نو دا انتهایی چه کم دای نو دیر زید گران کار دای انتهایی. خب بیا هم چه دقشن پختانه زمون جواندی بی، نو دای چه کم دای زمون گزمت سلام دای زمیر خان زمیر صاحب چې کوم قربانی ورکړه، دغه جذبې ته هم زموږ سلام دی. ملګرو، ویډیو مخکې چې کوم دنو تاسو ضرور شیر کړئ، چینل ضرور سبسکرایب کړئ. راکړئ اجازه د لوی الله په امان.